دا سپیڅلی خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري کولو ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د 1401 هجري لمریز کال د لړم د میاشتې لسمه چې د 2022 میلادي کال د نومبر میاشتې له لومړۍ نېټې سره سمون خوري. په سرکم د مهمو خبرونو سرچک هیواد کې د جنګي جنایتونو د څېړلو پر بیرته پیلېدو ټینګار. دې پروسه کې ټولې خواوې هم امریکا هم د پخواني جمهوریت کسان او هم طالبان د دغې محکمې سره پوره همکاري وکړي. له افغانستان سره د نړۍ لخوا تعامل لپاره د اسلامي امارات غوښتنه. دنیا باید مثبت تعامل ته راوړاندې شي. د افغانستان د حکومت کمزوري د ټولو په زیان ده، بیا ولې خپل ځان ته زیان اړوي؟ لا ترکیه د افغان کډوالو د اخراجېدو زیاتېدل. افغانان هلته په ډېر سخت وضعیت کې ساتل کېږي او بیا په کمپونو کې چې کوم د جندرما دخوا د ترکیې د پولیسو دخوا افغانانو سره ظلم زیاتی کېږي، هغه وهل کېږي. دوی سره د پولیسو لخوا ډېر بد چلند کېږي، وهل کېږي، ټکول کېږي او حتی وژل کېږي هم. له ستونزو د بانکي سکتور د وتلو په اړه هیلهمندي. او د سرحدي ستونزو د حل په موخه د ارمنستان او آذربایجان هوکړه. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدی. یو شمېر ترکي رسنیو خبر ورکړی چې د روان کال له پیله تر اوسه له دغه هیواده څه باندې 40,000 افغان کډوال اخراج شوي دي. اخوا یو شمېر رایستل شوي کډوال وایي چې د ترکیې پولیس له مهاجرینو سره زور زیاتی کوي. اخوا د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت له ترکیې، ایران او پاکستان غوښتي چې افغان کډوال په زوره اخراج نه کړي. ځینې ترکی رسنۍ د ترکیې د کورنۍ چارو وزارت له قوله وایي د روان کال له پیله تر دا مهاله پورې له دغه هیواد څخه څه باندې 40,000 افغان کډوال ایستل شوي. بلخوا یو شمېر رایستل شوي کډوال وایي د ترکیې پولیسو د کډوالو رایستلو پر مهال ظلم زور زیاتی ورسره کړی. افغانان هلته په ډېر سخت وضعیت کې ساتل کېږي او بیا په کمپونو کې چې کوم د جندرما دخوا د ترکیې د پولیسو دخوا افغانانو سره ظلم زیاتی کېږي، هغه وهل کېږي. دوی سره د پولیسو لخوا ډېر بد چلند کېږي، وهل کېږي، ټکول کېږي او حتی وژل کېږي هم. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو وزارت بیان وایي په بېلابېلو هیوادونو کې د افغان کډوالو د ستونزو هوارۍ لپاره هڅې روانې دي. زموږ هڅه دا ده چې په دغه هیوادونو کې کوم افغانان اوسېږي او قانوني اسناد د اوسېدو لپاره نه لري، موږ باید هغوی ته قانوني اسناد جوړ کړو تر څو یو څه وخت لپاره هلته آرام ژوند ولري، تر څو پورې په خپله خوښه باندې هیواد ته راستنیږي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ په ټویټر پاڼه لیکلي تر اوسه پورې 2,800,000 افغان کډوال په ګاونډیو او بهرنیو هیوادونو کې ژوند کوي. ملګری ملتونه وایي په افغانستان کې د اسلامي امارات لخوا له بندیزونو وروسته په هیواد کې د نشه یي توکو کښت او قاچاق بیه لوړه شوې ده. دغه سازمان ویلي دی چې د تېر کال په پرتله د کوکنارو کښت 22% زیات شوی چې تر ډیره د افغانستان په جنوب لویدیځو سیمو کې کرل کیږي. اخوا د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت په افغانستان کې د نشه یي توکو د کښت او قاچاق د زیاتوالي خبره ردوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي واشنگتن او نړیوال ملګري به اجازه ورنه کړي چې افغانستان د ترهګرو په خوندي ځاله بدل شي. نیت پرایس وایي چې د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالتونو ځانګړي استازي په دوحه کې له طالبانو سره د بېلابېلو مسایلو په ځانګړې توګه له ترهګرۍ سره د مبارزې په اړه خبرې کړې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند له طالبانو غواړي چې په خپلو کړنو سره د نړۍ باور ترلاسه کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې واشنگتن او په ټوله نړۍ کې به متحدان هیڅ کله اجازه ورنه کړي چې افغانستان د ترهګرو په داسې خوندي پناه ځای بدل شي چې د امریکا لپاره ګواښ وي.
موږ په څرګنده ویلي چې امریکا متحده ایالتونه او په ټوله نړۍ کې به یې شریکان اجازه ورنکړي چې افغانستان د نړیوالو ترهګرو پر امن پناه ځای بدل شي. جهانیا هم از نام تروریزم به حیث یک حربه استفاده میکنن و از درک میخواین امو اهداف سیاسی و اقتصادی که در افغانستان دارن به دست بیارن. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویند وایي چې د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست د بیلابیلو مسایلو په تیره بیا له ترهګرۍ سره د مبارزې په تړاو له طالبانو سره خبرې کړې دي. نټ پرایس له طالبانو غواړي چې باید داسې کارونه ترسره کړي چې نړیوال باور خپل کړي. زموږ ځانګړي استازي په دې وروستیو کې په دوحه کې له طالبانو سره کتلي دي. هغوی د امریکا د ځینو ګټو په تیره بیا له ترهګرۍ سره د مبارزې په تړاو خبرې کړي او موږ به له طالبانو سره عملي تعامل ته دوام ورکړو. باید امارات اسلامي آمادګي نشان بتن و باید یک پلان مشترک میان امي کشور خصوصا بین ایالات متحده امریکا و امارات اسلامي باید به وجود بیاین. تر دې وړاندې اسلامي امارات ویلي دي چې سرپرست حکومت به هیڅ چاته اجازه ورنکړي چې د افغانستان خاوره د نورو پر ضد وکاروي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له اسلامي امارات سره د نړۍ د تعامل کولو غوښتنه کړې. امیر خان متقی د استخباراتو د عمومي ریاست د نوي یونیفورم د ویش په غونډه کې وویل چې د سرپرست حکومت کمزوري کېدل د ټول نړۍ په زیان دي. د اسلامي امارات دغه لوړپوړی چارواکي له هېواده بهر له افغانانو غواړي چې افغانستان ته راشي او د حاکم نظام ملاتړ وکړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د استخباراتو د عمومي ریاست د یونیفورم د ویش په غونډه کې له اسلامي امارت سره د نړۍ د مثبت تعامل غوښتنه کړې ده. دنیا باید مثبت تعامل ته راوړاندې شي. د افغانستان د حکومت کمزوري د ټولو په زیان ده، بیا ولې خپل ځان ته زیان اړوي؟ امیر خان متقی له بهر ته تللو سیاستوالو غواړي چې افغانستان ته راستانه شي او له واکمن نظام ملاتړ وکړي. مجاهدینی که در وزارت دفاع هستند، در استخبارات هستند، در وزارت داخله هستند، در دیگر ارگان های امارات اسلامی افغانستان کار میکنند، حیثیت حواس خمسه را دارند. در اسلامی امارات د زعامت لخوا وړاندېکېږي کوم پرامین چې د اسلامی امارات لخوا څخه صادر شوی باید جدا په هغو کې کوتاهي ونه کړو. دغه غونډه د استخباراتو د عمومي ریاست پر ځواکونو د یونیفورم د ویش په موخه جوړه شوې وه. د کورنیو چارو وزارت په دغه وزارت کې د تیر حکومت په پوځي زده کړو سمبال میرمنو په دندې ګماري. د دغه وزارت ویاند وایي چې د دې کار لپاره هڅې پیل شوې او یو شمېر ښځینه پولیسو دندې هم پیل کړې دي. آخوا یو شمېر پوځي کارپوهان په نظام کې د ښځو حضور او زیاتوالی یوه اړتیا بولي. دغه تصویرونه چې د کورنیو چارو وزارت له لورې خپاره شوي دي د ښځینه پولیسو د حضور ښودنه کوي چې شمېر یې شاوخوا سل تنه دی. دغه میرمنې د عامه نظم د پولیسو په برخه کې استخدام شوي دي. جلوگیری از ضد آشوب اینا رو یاد گرفتیم، بر ما خیلی مفید بوده. ما زیاد چیزا رو یاد گرفتیم و میتونیم که از خود دفاع کنیم. خواست ما از خانمایی که در صفوف پلیس سابق بودن عالی نیستن، باید همگیشان باید بیاین، هیچ کدام تهدیدی فشاری نیستن. بلخواد د کورنۍ چارو وزارت وایي چې په دغه وزارت کې د ښځینه پولیسو د شمیر د زیاتېدو لپاره هڅې روانې دي. موږ هڅه کوو چې نورې پخوانۍ ښځینه پولیسي چې روزل شوې مسلکي او د پولیسو په بېلابېلو څانګو کې ښه کاري تجربه ولري په دندو وګمارو. د نظامي چارو ځینې شنونکي په امنیتي برخو کې د ښځو د شمیر زیاتوالی د ټولنې د امنیت د ټینګښت لپاره ګټور ګڼي. حضور کاری و رسمی خانم ها، زن ها، دختر خانم ها در تمام مراجع و نهادهای رسمی چی ملکی چی عسکری یک امر ضروری است و واجبی است. حضور پلیس طبقه اوناس مسلکی و آموزش دیده در سکتور امنیتی و در تامین امنیت و کاهش جرایم با در نظر داشت کمیت و کیفیت یک نیاز مبرم است. په تیر حکومت کې د کورنیو چارو وزارت څه باندې څلور زره ښځینه پولیسو په بېلابېلو برخو کې د هېواد د امنیت په ټینګښت کې ونډه لرله، خو اوس په کورنیو چارو وزارت کې د ښځو شمیر کم شوی دی.
د جرمونو نړیوالې محکمې اعلان کړی چې په افغانستان کې به د جنگی جنایتونو په اړه خپلې څېړنې بیا پیل کړي. په حق کې نړیوالو قاضیانو د دوشنبې په ورځ په افغانستان کې د جنگی جنایتونو د تحقیقاتو د بیا پیلولو لپاره د څارنوال غوښتنه ومنله. ورته مهال د بشري حقونو د څار سازمان ویلي چې دا څېړنه باید د امریکایي ځواکونو په ګډون د افغانستان په جګړه کې د ټولو ښکېلو غاړو جنایتونه وڅېړي. اخوا اسلامي امارات وایي چې د هاګ محکمې تر اوسه دوی ته په رسمي توګه مراجعه نه ده کړې. په هاګ کې د جرمونو نړیوالې محکمې قاضیانو د محکمې څارنوال ته اجازه ورکړې چې په افغانستان کې د جنګي جرمونو د تورونو په اړه خپلې څېړنې بیا پیل کړي. د دې پریکړې پر بنسټ به په هیواد کې د جنګي جرمونو څېړنه له سره پیل شي. قاضیان په دې نظر و چې افغانستان اوس په داسې ډول رښتینی تحقیقات نه کوي چې د محکمې لخوا د تحقیقاتو ځنډول توجیه کړي، او افغان چارواکي نه غواړي چې د 2020 د مارچ په 16 د تحقیقاتو د ځنډیدلو وړاندې شوې غوښتنه اوس عملي کړي. په همدې حال کې د نړیوالې محکمې د پریکړې په غبرګون کې د بشري حقونو د سار د آسیا څانګې مشرې ویلي چې په دې څېړنو کې باید د امریکایي ځواکونو په ګډون د افغانستان په جګړه کې د ښکېلو ټولو خواوو جرمونه وڅېړل شي تر څو عدالت تامین شي. بل لوري ته په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر وایي چې تر اوسه د جرمونو نړیوالې محکمې دوی ته په رسمي توګه مراجعه نه ده کړې. ډېر بشري جنایتونه شوي، په ودونو او جنازو بمباري شوي دي، مکمل کورنۍ مظلومانه شهیدان شوي، خو د جرمونو نړیوالې محکمې موږ ته رسمي مراجعه نه ده کړې. که یې وکړي موږ یې میکانیزم ګورو او د هغه په رڼا کې جواب ورکوو. په دې پروسه کې ټولې خواوې، هم امریکا، هم د پخواني جمهوریت کسان او هم طالبان، د دغې محکمې سره پوره همکاري وکړي. د جرمونو نړیوالې محکمې په 2002 کال کې په حق کې خپل کار پیل کړ او اوس 130 غړي لري. افغانستان په 2003 کال کې د دغه محکمې غړی شو. د امریکا متحده ایالات د جرمونو د نړیوالې محکمې غړیتوب نه لري، او تر دې مخکې په افغانستان کې د جنگي جرمونو د سیړلو لپاره د دغه محکمې د چارواکو د سفر مخه نیولې وه. کابل نیوز تلویزیون خپلې خپرونې بندې کړې. د افغانستان د آزادو خبریالانو ټولنه وایي دغه رسنۍ د ځینو ستونزو په ځانګړې توګه د اقتصادي ستونزو له امله بنده شوې ده. ورته مهال د افغانستان د خبریالانو ملي ټولنې په هیواد کې د رسنیو د تړل کېدو په اړه اندېښنه ښودلې ده. د افغانستان د یو خصوصي رسنۍ کابل نیوز نشرات له یوې لسیزې فعالیت وروسته ودرېدل. په دې یو آخر کې تلویزیون د کابل نیوز سقوط کوي، دا مطلب خبره ده چې مهمه او اصلي خبره اقتصاد دی. د افغانستان د خبریالانو ملي ټولنې د رسنیو د تړل کېدو په تړاو اندېښنه څرګنده کړې ده. دغه ټولنه وایي چې له وروستیو بدلونونو وروسته په هیواد کې 70% خبریالان وزګار شوي دي. تعداد زیادی از خبرنگارا که در حدود 70% خبرنگارای افغانستان را تشکیل میده از کار بیکار شدند و جامعه رسانه‌ای با مشکلات بسیار جدی مواجه شد. د افغانستان د خبریالانو د ملي ټولنې شمیرې ښیي چې په تیر څه باندې یو کال کې په هیواد کې نږدې 270 رسنۍ تړل شوي دي. د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشر له یو شمېر نورو مسؤلونو سره خوست ولایت ته د سفر په مهال د پکتیکا او خوست ولایتونو له زلزله ځپلو سره د مرستو بهیر پر چټکوالي ټینګار کړی. ورته مهال د خوست سیمه ایز مسؤلین وایي چې د خوراکي توکو د مرستې پر ځای دې له دوی سره د بنسټیزو پروژو په برخه کې مرسته وشي. مسؤلین همداراز له امریکا غواړي چې د افغانستان کنګل شوي شتمنۍ د آزادي او د دغه هیواد سره دې تعامل وکړي. دلته د خوست ولایت په ملکی هوایی ډګر کې د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشره د دې ولایت له سیمه ایزو چارواکو سره ناسته لري. د یونما د مشر سفر ظاهرا د پکتیکا او خوست له زلزله ځپلو سره د مرستو په بهیر راڅرخي او وایي نړیواله ټولنه به افغانستان هیر نه کړي. پکتیکا په ګیان ولسوالۍ کې ستونزې خورا زیاتې دي، او همداراز کوم څه چې ما په برمر ولسوالۍ کې له هلیکوپټر ولیدل هغوی هم لا ډېرو مرستو ته اړتیا لري.
د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشروای د پکتیکا گیان ولسوالۍ تتللې وه او هلته یې وضعیت له نږدې څارلی. کله چې ما هغه زلزله ځپلې سیمه کې خلک ولیدل، هغوی لا هم خپلې هیلې له لاسه نوې ورکړې. د دوی نوي کورونه د جوړېدو په حال کې دي. د خوست مرستیال ولی غوښتنه کوي چې امریکا دې د افغانستان بانک کنګل شوې شتمني آزاده او نړیدل د هیواد سره تعامل وکړي. چې د موږ پیسې چې کوم خپل حق هم ده هغه خلکو ځان سره نیولې دي، نو خلک بیا په موږ باندې اعتراضونه هم کوي چې دا شیم ښه نه ده، دام ښه نه ده. د ملګرو ملتونو د سیاسي استازولۍ مشره داسې مهال زلزله ځپلو ته د مرستو بهیر په چټکوالي ټینګار کوي چې وروستیو کې د ژمي موسم پر رسیدو سره یو شمیر ولایتونو کې سیلاب ځپلي او زلزله ځپلي ګڼو ستونزو سره مخ دي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د افغانستان بانک وایي په هیواد کې بانکي سیستم د عادي کېدو په حال کې دی. د دغه بانک مسؤولین د بانکي فعالیتونو د پرمختګ او پراختیا په برخه کې د هیوادوالو د همکارۍ غوښتنه کوي. ورته مهال د پلازمینې یو شمیر اوسیدونکي وایي چې د هیواد له بانکونو څخه د پیسو په راایستلو محدودیتونه تر اوسه نه دي لرې شوي. د افغانستان بانک وایي چې د هیواد بانکي سیستم له کړکېچن حالته وتلی او مخ پر عادي کېدو دی. هغه کسان چې نوي په بانکونو کې حسابونه پرانیزي، دوی هر وخت چې وغواړي کولی شي له محدودیت پرته خپلې پیسې ترلاسه کولی شي. په دې برخه کې نورې اسانتیاوې هم رامنځته شوي دي. بلخوا د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي وایي چې اوسمهال له بانکونو نه د خپلو پیسو په اخیستو کې له محدودیتونو سره مخ دي. یک آدم مریض داره، همو لحظه به پول ضرورت داره، همو لحظه اگر به پولش دسترسی پیدا نکنه خو با یک مشکل مواجه میشه. کسایی که تجارت میکنه و پیسې زیاد ضرورت داره، مثلا موج پیسې شان میباشه دیگه در حدود از 20,000 اضافه نمیتی. د اقتصادي چارو ځینې شنونکي په دې باور دي چې د سیاسي اړیکو ښه کیدل او په هیواد کې د پانګونو جذب اوسنۍ بانکي ستونزې حل کولی شي. جهت حل این معضل ایجاب میکنه تا در قدم نخست کوشش صورت گیره تا روابط بانکی افغانستان با سایر کشورها دوباره احیا شود و در قدم دوم جهت سرمایه گذاری های بزرگ داخلی و خارجی در کشور زمینه سازی شود. در سوداگری و پانگوانی خونه دش میرول مخی سباند یو کال که چه سوداگر ده بانکونو لاره به هر تا ده پیسو ده لیخت پا چارکی لامحدودیت سرمخدی او تر اوسه ده سونزه نده حل شوه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي د روسیې لخوا د اوکراین د غلو د صادراتو د تړون لغوه کول به د افغانستان په ګډون کم عاید لرونکو هیوادونو لپاره ستونزې رامنځته کړي. امریکا وایي چې نړیوالو بازارونو ته د اوکراین د غلو دانو د لیږد په تړاو له کیف سره د مسکو له هوکړې وروسته تر اوسه څه باندې 9 میلیونه ټنه غله دانه نړیوالو بازارونو ته لیږدول شوې ده. امریکا د بهرنیو چارو وزارت په دې باور دی چې مرستندوی بنسټونو د افغانستان په ګډون زیانمنو هیوادونو ته له اوکراین خوراکي توکي پیرلی دي. دغه نوښت د دې لامل شوی دی چې په افغانستان، سومالیا، یمن او ایتوپیا کې زیانمنو خلکو ته د خوراکي توکو ژغورونکي مرستې ورسیږي. دغه نوښت په وروسته پاتې او منځنیو هیوادونو کې د غلې او غوړیو د نړیوالې بیې له کمښت سره مرسته کړې ده. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت له روسیې غواړي چې نړیوالو بازارونو ته د اوکراین د غلو دانو له صادراتو سره هوکړه وکړي. څه باندې 60% صادراتي غنم د تورې بهیرې د غلو له طرحې نه په ګټې اخیستو د ایتوپیا، یمن او افغانستان په ګډون هغو هیوادونو ته رسیدلي چې کم او منځني عاید لري. دا ناعادلانه ده چې دغه هیوادونه په اوکراین کې د جګړې په ډګر کې د پوتین د ماتې له امله زیانمن شي. د خړو نړیوال پروګرام وایي چې دغه بنسټ په پام کې لري چې له اوکراین نه 8000 ټنه غنم وپیري، خو تر اوسه 1500 ټنه دغه غنم پیرل شوي او ترکیې ته رسیدلی دي. د خړو د نړیوال پروګرام ویند وایي چې ښایي د روسیې له لوري د اوکراین د غلو دانو د صادراتو د تړون تر لغوه کېدو وروسته د غنمو د پیرلو بهیر له ستونزو سره مخ شي. انتظار می رفت که این آرد گندم در اوایل سال 2023 برای توزیع به خانواده های نیازمند در افغانستان برسد. پروگرام غذای جهان در افغانستان اکنون آماده ازی است تا در صورت نیاز گندم را از بازارهای منطقه به ویژه کشورهای قزاقستان، ازبکستان و ترکیه
جستجو کند. افغانستان تر ډیره خپل د اړتیا وړ غنم له قزاقستان واردوي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه په دې باور ده چې د روسیې له لوري د اوکراین د غلو د صادراتو د تړون لغوه کیدل به په بازارونو کې د خوراکي توکو پر بیو منفي اغیز وکړي. له خپلو ټولو همکارانو په مننې سره په دې سره لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل.